فریاد وکوی واد کربلو مظلوما حسینا و یا خدای نظاره کارونه دي و څه د ګورش باوي ګران ځوابونه دي یا حسین ته ژاړه فویرې لګې و د دنیا و مزدگار دے سید محمد ډیر بڑند فوجی ہوا قیامت فوری جی بغوٹ وڑ فوجی خدای کو سترګې په ډېرې ښکلې وي چا چې حسین په غم کې ژړلې وي که ته حسین وې زینب نامه لرمه که لور د زهرا ومه کتا حسین وی زینب نامه لرمه کلور د زهرا ومه د شام دربار ته به سره در سره څمه کلور د زهرا ومه کتا حسین وی زینب نامه لرمه کلور د زهرا ومه کتی زوای د علی زیم دویم زهرایا موکد فارای ورورا ونکی فروا پدوارو لاسو بگاڑی وشرنگا وما کلور د زهرا وما کتا حسین وی زینب نامه حسین امیگی ورورای دمان آمد زینا ایت متجر جر کسی ورورای توچ مطلب دے تمکای گز سبیر زینب یما کلور د زهرا وما کتا حسین وی زینب نامه لرمه کلور د زهرا وما ود مشرین ورورای ویت وکتر سارا جنگ موشوی نصیب زلوانی یت خیاستا کمیری
شوی خیمو کې پاري واړو وړ کې بد زګرارا وما کلور د زهرا وما کته حسین وز زینب نمال رما کلور د زهرا وما یا کتانی سی خواخی دی ورورا وما کجاوی خواخی دی شخولی کا مہمان شوم چولی خواخی دی خاطر ده شوم زندان بکبلا وما کلور ده زهرا وما کتا حسین وز زینب نمال رما کلور ده زهرا وما قربان کو تچ ننگین قربان کی زب زیوار قربان کو دا آلی لوریان چا پروای نالا رما کلور دا زهرا وما دا حسین وز زینب نمال رما کلور د زهرا وما تکربلا وگٹا شام چولی موت پریگدا ید خرابی زندان کی ورورا زلوانی موت افریق دا دنیا کے بدا سوزلا وما کلور دا زهرا وما کتا حسین وز زینب نمال رما کلور دا زهرا وما ود کربلا میدان کی مایان رزون یا محمد ساند زکای کلی بیتو نیایی تو زنداوم دان